د ننګرهار ولایت سوداګرو ژمنه وکړه چې د ولایت مقام او سرنوالۍ د رسمي لارښوونو او اجازې وروسته به یو منظم میکانیزم له مخې د سپین جمعه د جوړولو چارې په رسمي ډول پیل کړي. سوداګرو دغه څرګندونې د مرغومي په ویشتمه د ولایت په مقام کې د سلاکار وزیر او ننګرهار والي سره د لیدنې پر مهال وکړې. سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد غلام منګل ویل په جدي ډول هوډ لري چې د سپین جومات له مودې راهیسې ځنډول شوي چارې پیل کړي او په همدې موخه د سرنوالۍ، ګمرک او نورو ادارو په ګډون به د سوداګرو او مدني فعالانو څخه د ځانګړې همکارۍ هیله لري. نوموړي ویل چې د سپین جومات رغنیزې چارې د سوداګرو بودیجې له مخې پر مخ وړل کېدې. پلان لري چې د همدې بودیجې له مخې د دوی په صلاحیت دغه چارې یو ځل بیا پر مخ ولاړې شي. دوی ویل که سوداګر لازم وګڼي نو د چارو د خطر سره کېدو لپاره د څارنې په موخه مسلکي کسان ورپېژني. ننګرهار والي ویل چې څارنوالۍ ادارې ته یې دنده ورکړې تر څو د پخواني بودیجې لګښت معلوم کړي او ګمرک ادارې ته یې لارښوونه کړې چې د راټولو شوو او مصرف شوو پیسو په اړه معلومات ورکړي. د سوداګرو پاستازه حاجي مصطفی او حاجي ګل مراد ننګرهار والي څخه مننه وکړه چې د سپین جومات د جوړېدو چارې تعقیبوي. نوموړو ویل چې ولایت مقام د سپین جومات د جوړېدو چارې د بیا پیل کېدو په موخه رسمي غوښتنلیک د سوداګرۍ خونې ته وسپارې تر څو د غوښتنلیک پر اساس دوی له سرنوالۍ څخه د کار کولو اجازه ترلاسه کړي. دوی ویل چې د رسمي غوښتنلیک څخه یې موخه په راتلونکي کې د چارو پر وړاندې د ستونزو له منځه وړل دي. سوداګرو ژمنه وکړه چې د دغې چارې وروسته به رسماً د سپین جومات د جوړېدو چارې پیل کړي. ننګرهار والي ډاډ څرګند کړ چې د سپین جومات جوړېدو کې به سوداګرو سره په ټولو برخو کې قانوني همکاري ترسره کړي.